شروع کوم په نامه د الله چې بخښونکی مهربانه دی. ملګرو زه تاسو سره نن دوه شخصیات مخامخ کوم. یو دی پروفیسر اباسین یوسفزي صاحب او بل دی ممتاز اورکزی صاحب. د دوی د کتابونو نه ما دوه غزلې خوښې کړي دي او تاسو سره شریکې کوم. امید لرم چې تاسو به خوښ شي. د دې نه پهله زه تاسو سره د اباسین یوسفزي صاحب یو درې شعرونه ویم چې کوم د جمهوریت په باره کې دي، کوم چې د نن د حکمرانانو په باره کې دي. دی وایي ګلې ګڼمه ګلستان خو نه دی، ګلې ګڼمه ګلستان خو نه دی، یاره تصویر دی ستا په شان خو نه دی. جمهوریت که ډېر ساهو نظام دی، زما د فکر ترجمان خو نه دی. او وایي د غلیمانو هسې خپې رپېږي، یو اباسین دی څه کاروان خو نه دی. دې پسې زه تاسو ته د ممتاز اورکزي صاحب یو غزل نظر کوم. امید لرم ستاسو به خوښ شي. وایي عمر صاحب وایي ما ټوله ورځ د بل حکم منلی دی لاله، ما ټوله ورځ د بل حکم منلی دی لاله، دا یو ماښام مې ځان پسې لیکلی دی لاله. یو کس وړي ورو ورو زما له ذاته بدرنګي، یو کس وړي ورو ورو زما له ذاته بدرنګي، یو کس دی مهربان دی بلا ښکلی دی لاله. مدفن د خزانې دی نه مزار دی د بابا، مدفن د خزانې دی نه مزار دی د بابا، ډیوې پرې بلومه زما سلی دی لاله. مدفن د خزانې دی نه مزار دی د بابا، ډیوې پرې بلومه زما سلی دی لاله. زما سوال لکه چغه او زما چغه لکه سوال، زما سوال لکه چغه او زما چغه لکه سوال، تو هم خاموشې هار هم غلی غلی دی لاله. اکثر ډوبو تیرو ته بې له آه بې له سلګۍ، مقصد جی اکثر ډوبو تیرو ته بې له آه بې له سلګۍ، ممتاز لکه د شمعې جړېدلی دی لاله. دې نه وروستو زه تاسو ته د اباسین یوسفزي صاحب د ځوانۍ یو غزل دی چې کوم هغه په ړومبي ړومبي لیکنو کې یو غزل لیکلی و. وایي اوس چې کوم طرف ته ځې زړه به دې لویږي، اوس چې کوم طرف ته ځې زړه به دې لویږي، زما یاد به درته لارو کې ټوکېږي. زه ګلچین نه یم یارانو خو څه چل دی، زه ګلچین نه یم یارانو خو څه چل دی، چې سپرلي راشي نو ګوتې مې تخنیږي. ما ویل زه د عشق له رنځه صحتیاب شوم، ما ویل زه د عشق له رنځه صحتیاب شوم، اوس مې هم زړګی نری نری خوږېږي. هر یو سوری راته ستا په شان ښکاري، هر یو سوری راته ستا په شان ښکاري، د سپوږمۍ شپه مې په دې چل کې تېرېږي. اوس چې کوم طرف ته ځې زړه به دې لویږي، زما یاد به درته لارو کې ټوکېږي. چې د کله د ځوانۍ تنده راواخلې، چې د کله د ځوانۍ تنده راواخلې، اباسین به درته هله در یادېږي. ډېره مینه او احترام، خوشحاله او آباد اوسئ. الله په امان.